مشرانو اسره د ځوانانو د مونږ د پاکستان د راتلونکي مستقبل شکریا ده کوم چې کم درنه وخت او کم عزت تاسو نن مونږ لا دلته تاسو په خاوره په داخله دلو باندې راکړو نو الله مونږ دغه شانت په اتفاق هم لره الله مونږ داسې درنم لره الله مونږ دغه شانت عزت منم لره مونږ سیاست مفاد ولا نه کوو مونږ سیاست خدمت لا کوو مونږ که پټي لیول ته ورسېدو په خدمت ورسېدو که زه د پټي چیرمین شوم او زه ځان د پټي چیرمین ګڼم نو په ما خدمت وکړو د ملک له او قبایل له ځکه ما پټي جوړه کړه او زه نن د چیرمین په حیثیت باندې ولاړ یم په سپک نظر ورته کتل سپک و که نه چې بل پاکستانی دوه اوټ اچوي او زه یو اوټ اچوم بیا و دا بلدیتی انتخابات دا لوکل باډي انتخابات راغلل نو یوه کس و دا شپږو اوټ اچول مونږ ته سره دا حق حاصل نه و الحمدلله دولس اربه روپۍ مې مونږ راواخیستې حکومت نه و استادانو مې مغه شان د ترقي وکړه لکه څنګه د خیبر پښتونخوا د استادانو وه او د قبایلو نه وه ومې کړه که ومې نه کړه تاسې دا سوچ کولی شو چې پولیټیکل ایجنټ فرغونیت ختم شي ما سره الله تعالی مدد وکړو چې ما د پولیټیکل ایجنټ غوندې فرغونیت ختم کړو او خدمتګار مې لته جوړ کړو ډي سي چې اوس تاسې په رېړو کې تاسې فروټ او دوکانونو رټونه چکوي که نه چکوي ایسي ما اخلاص و ما نیت ټیک و ځکه الله زه پکې کامیاب کړم نیکې بدله په نیکې کې ورکو که دا لوکل باډي بل چا راوړي خو هغه وټ ورکو او که نه خدای کړی وي او خدای د ما نه دا کار اخیستی وي الله خو کم سه کم دغه ښېګړه تاسې ما سره د زیارت په ورځ باندې دا غیرت او پښتو وکړو چې د بلې یوې پارټۍ یو وټ نه وي او ټول ماله راکړو تاسې او ذمهواري پوره شي او نورو پټو ته به احساس وشي چې تاسې خدمت وکړم داسې وکړم سره غیرت کوي چې نن یې شاجي سره وکړو نو تاسې وایي ما سره که خیر وي انشاءالله تعالی همغه شانت غیرت کوو که خیر وي چې دغ دوتاني قوم کم درنه وخت و عزت مونږ له راکړو مونږ و دغو له عزت ورکوودوتانی تاسې قوم راغون شو کم شپږ چیرمینان تاسې شپږ یونین کونسلونه منتخب شي چې په کم کس باندې تاسې قوم دوا وکړو او انشاءالله تعالی تاسې دوتانی قوم د وڼه تحصیل د وڼه د تحصیل د خدمت دپاره و که خیر وي د دوتانی قوم نه په پرنس کانفرنس په میډیا په ذریعه باندې خبر وکړو چې ملا غلام حسن مونږ د محمود خان په حق کې شاجي دپاره لکه څنګه شاجي مونږ له شمله راوړه همداسې شمله مونږ شاجي له ورپسر کړه ملا غلام حسن مونږ د محمود خان په حق کې کېنولو نو انشاءالله تعالی دا خبره باندې مونږ و تاسې دوا شوه خدای پاک ته په خیر وافیت زیارت د ورځې پرې د وټونه سرته ورسولی کي انشاءالله تعالی محمود خان و خپل کوشش کوي چې وټرو کې څومره تاوون نو مدد سره کولی شي چې وټ له خلک راشي.